موسی علیہ السلام یو ورځ الله ته وی چې یا الله ته د دې دومره لوی کائنات نظام چلے تعالی خوب نه درځي. نو الله ورته فرمایل چې موسی ته یو دو بوتلې په لاس کې ونی. نو هغه دو بوتلونه په لاس کې نیولې دي او الله تعالی په باندې خوب راوسته. او چې د خوب جوټه موسی علیہ السلام تراله نو لاسونه سس شو، دواړه بوتلې لاس نه پریوته او ماته شو. ویل دا ولی ویل یا الله پوه نشم خوب سره رانه. الله ورته فرمایل چې موسی په خوب سره تا دو بوتلې ټینګې نکړې شوې. نو ما ته که خوب راشي دا ټول کائنات بسنګ ټینګ پاتې شي. قرآن کې راځي کنه الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. دیتا آیات کرسی وہی پا قرآن کے سویم اسی پارا کے عزیزانو د دې آیات کرسی ډېر خاصیات او دې لفظ پورې یو ټکی را یاد شو چې دا هم یاد لرئ. علماء لیکي چې سړی ادیره تراشی او پادیره کی یو آیات کرسی ولولی نو الله پاک دا اغا ادیره نه سلويخت ورځ عذاب اوچت کی. یو آیات کرسی چې په کومه مقبره کې اولستې سلويخت ورځ ته عذاب اوچت شي. نو دومره مهرباني کوي چې ادیره ته ورشي نو سلام باچو. او زمونږ د ملک ډېر رواجونه دي، خدای دې رحم کوي، خو یو پکې دام دی چې ادیره ته څوک مخامخ شي وي الله اکبر الله اکبر لا اله. حالانکه دا دیره آداب دا نه دي. دا دیره آداب دا دي چې ور مخامخ شنو وای بچ السلام علیکم یا اهل دار قوم المؤمنین انا ان شاء الله بكم لاحقون. پتا سو دې سلام وی هغه خلقو چې د زمکه لاندې اوسېږي کله خدای رضا وشي نو زر دې چې مونږ بم تاسو سره یوځي. دا د مقبره آداب. اوس ته سلام په قبر واچه آیا دا سلام جواب مړی کوي کنه کوي؟ په دې کې اختلاف د مذاهب. د امام غزالی رحمت الله علیه مذهب دا ده چې مړی رد سلامم کوي وعلیکم السلام وای. او د امام غزالی مذهب دا دی چې که واقف سره د مړي قبر تلار شي نو یستانس به هغه مړی پاغه انس حاصلې. بہرحال دې کې د مذاهب او اختلاف ته هغه اوس دا وخت د چړلو نه دی، خو عرض مې داو چې آداب د مقبره دادی او سنتي پیغمبري دادی چې ادیرو تبا څومره چې وس کیږي زیات زي او دعا ورته کوي. د ترمذی شریف روایت ده بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې زمان نوبت د شپې پیغمبر با د هری بی بی کرا یو شپه کوله وان خفتم الا تعدلون فواحده دیتا عدل ویلش چاری بی بی کربا یو بی بی عائشہ وی زما د شپې نوبتو او رسول الله پر نیمه شپه کې پاسې ده او روان شو بار.
ماړه کې دا خیالو کو چې دا جوړ بلی بی بی کار لاړو نو زه ورپسې غلې غلې لاړم چې لاړم نو د جنت البقیع مقبره ته لاړو ادیره ته او درې ځله التا جنت البقیع مقبره ته دعا وکړه درې ځله نو دا پیغمبري سنت دي چې ادیره ته ورشي سلام بواچوي او تلاوت کې اهم تلاوت کا آیات کرسی درته یاد وا کې ني یاد یې کوي سلويخ ورځې د ټوله مقبره نه عذاب وچت شي عزیزانو عرض داو چې دا الله هر کار چې دی هغه حیران کن دی هر کار اوس په دې بنی آدمو کې وګورئ د یو مور او د یو پلار اولاد دي ټول بنی نوع آدم چې دی د یو مور او پلار سوک بادشاہان سوک گدایان سوک اوگی دی سوک ماڑ دی سوک بربند دی سوک پٹ چاہتا د سر د سوری زین ملاوی سوک په شاہی محلونو کی اسی و داولی بای د یو اولاد آدم او حوا نه دی پیدا کړیو دا دې د سې دی او زولې دا سې نیما دا ولی ته نشي ویلې تسوک اوس راس پکې علماء څه بیان کړي رازي پکې دا بیان کړي دی چې چاله بادشاہی او تخت ورکی دا عزت نہیں دا امتحان دا ابتلا چاله مال و دولت ورکی دا عزت نہیں دا امتحان او ابتلا تے مالدار کړي او زه غدا کړي تی مسئول کړي او زه سائل کړم ستاوس امتحان دی چې دا دولت ته د سائل لور کې او کنه ور کې او مزان لدی ساتلې سائل راغه او ور دې نک نو تب مسئول په قیامت کې قانون ورته قرآنی خېده چې خا دا دولت ما تا ته دې د پاره درکړې چې ته دې خوره اوس کې او زمانوم دې در تواغستې شي هغه د سپوره روټای نه ولی تعالی می بادشاہي او دولت او محل در کولې شو دل می ول نه شو ور کول دا ستا امتحانو چې سبا دی ګیله نه نو دا الله هر کار حیران کن پدې دې چې یو سړی دا ګیلهونه کی سبا چې خدای ماته دې دا شی نه ورا کړي کینی ما به دسي کړي وې ما به دسي کړي وې ما به دسي کړي وې ما به دسي کړي چې دا ګیله دی ایس د ګیله او د شکوې زیبا قدرت په قیامت کې ځان تپریدي نه او دا بدن دې دا لوی نعمت الله یو سړی نه سترګې واغستې وړوندې کو چړوندې کو پیغمبر فرمایي صلی الله علیه وسلم چې په قیامت کې با دا ړون سړی الله به د دین ناراضي کوي چې په بدل کې به جنت ورکړي چې تا نه ما لوی نعمت په دنیا کې اغسته او نو زما په نعمتونو کې لوی نعمت دغه بدل کې والو نورون لبا د سترګو په بدل کې جنت ورکړي
اوس دولت دنیا کې نه درکړې، پیسې نه دي درکړي، هغه د پاره ضابطه او قانوني خیر. دولتمند دی او ډېر سخی دی او ها دولت ټول د خدای په لار کې خرج کیږي. قانون ورته دای خیر چې په قیامت کې دولتمند او غریبانو بخلې شي، نو غریبان به 1500 کاله مخکې جنت ته ځي، ځکه چې دنیا کې دوی یو رحمت نه محرومو، نو 1500 کاله مخکې ته دې رحمت ته لاړ شي. دا دولتمند به ورپسې 1500 کاله وروسته. او بیا په بدل کې درکې څه دولت، نو الله دې وروالا بیا به وګورې نو چې په بدل کې به کم دولت درکې. او زما عزیزانو دا الله هر کار چې دې هغه حیران کون دې، هر کار وکړ هغه دبی ہوئی نظر سره ورته سوچو کې، نو حیران کن کی بیا یو خناک راز او بیا تا ته یو بل ضابطه یې خیر چاله کته څه عاشقی عاشق سره خو مزو پسې نه ګرځي. د عاشق سړی خو زړه کې یو مراد وي، او هغه مراد چې دغه صرف د معشوق او د محبوب حاصلولي، اخو په بل څه نه، په خوراک نه، په ناست نه، په ملاست نه، په بستر نه، په محل نه، په څه نه، هیڅ نه. مقصود بالذات شی چې دغه حصول د معشوقي چې دا دې په څه طریقه زماش ستا د ژوند اصل غرض چې دی هغه دا چې ستا ژوند به وقف دی ته چې ته به طلب د معشوق د حصول کې. خیال امراغ موسی علیہ السلام په لار روان، یو سړی او ګډې سرولې، اوس چا ورته ویلي دي چې هلکه داس چلو که چې ته ګډې مزې سره خو څه وظیفه هم کوه، نو هغه وی ډېره ښه ده او د ګډبت څه عقلي. اوس زه چې دغه ګډبته ګورم دا پاکستانیان راته ټول ګډبګان ښکاري، دې کې څه عقل شته؟ پرون مې یو افسر ته خبره کوله، ما د انګريزانو زمانه کې به کال کې یو ځل میټینګ وشو، کال کې د ټول کال پالیسی به جوړه شو او ټول کال به ملک پاغې چلے دو. اوس په پاکستان کې چې وګوره هر منټ پس میټینګ دی، هر منټ پس کم افسر چې لټه وي میټینګ کې، کم چې لټه وي میټینګ کې، کم چې لټه وي میټینګ کې، د ورځې 10,000 میټینګونه کوي او ملک ته نه سیلاب اغسته دی، ملک ته سیلاب وړي. والله که یو سره باټینګل راټینګولې شي په دوی خړ سیلاب راشه، ابل ورځ مې باټینګل اغستا 23 روپۍ کیلو دي، سره باټینګل 28 روپۍ کیلو دی. مال شکر دی خدای په 28,000 روپۍ کیلو یې ډېر خوند کړي مزک یو یو چې ګورم داس څوک راته وایي چې وړه ګران دي، هم ډېر شکر یاره جي دا غوړي کم ځای ته لاړ، ډېر شکر. ته د غوړو پته ولګاو دا ایجنسۍ چا سره دي، ته د وړو پته ولګوه دا میلونه د چا دي، ته د غنمو پته ولګوه دا ټیکې چا سره دي، دا چا سره دي؟ دا ستاسو د مور مړونو سره دي. دا پته خو سره باټینګن 23 روپۍ کیلو دکاندار خرڅوي، نو پړک مجسټریټ به ورپسې راشي 23 روپۍ کیلو خرڅه
کینه وای دی جیک کی 3/6 فوٹ کې په باندې پرچا چا کیو غریب بیڑا تباہ کی کور دی وران شه چې وران دي شي ته دا پتاو کا چې دا سر باټینګن کم ځای ناراضي هغه کرایه څومره ده بیا چې دا په منډۍ کې کم اړتیان ناشتي هغه سنډاګان هغه پس یو مجسټریټ لا نړو چا سنډا راونی سي دکاندار خو به زیات نه زیات 26 روپے کیلو راوړي نو پاټای سي خرڅای کنه چابڑی والا به په 25 روپے کیلو راوړي نو په 26 خرڅای کنه نو کار هغه د موزیانو د موزیان یو الکو اورنداریان ډېرې وي نو هغه بچ بار لکانو ډېر تنگ کو نو چې کور ته براغې نو چې کوم اورندار به د سپیره غوندې ونه هغه باندې باندې نیغ شو داس او روب داب به پیواچو نو اورندار ورته وی چې موزیلر شي برشي نو په خواره اورندار برشي دا موزیګیله بل چل نه وردی بس خواره اورندارو ګری پاغي نیغ نیغ نو دا د موزیانو رونه دي لرشي برشي نو په خواره اورندار برشي چابڑی والا رونی ساو دکاندار رونی ساو فټپات وزګار کا چې د انبر سره میخي پیخي تیریږي او سرکونو فټپاتونه سره وزګارې خو خزولې وزګارې کا زنانه وې ته نشي تیرې ده دا زنانه دي دا زنانه دي ګدا د جنډا بازار اجړاګان دي نو عزیزانو عرض می داو چې دا سدي خلق سره کیږي دا ډېر خکی او دا ور سره څوک کوي منز بیگانه گا هرگز نالم منز بیگانه گا هرگز نالم که با من هرچی کرداشنا کرد من از بیگانه گا هرگز نالم که با من هرچی کرداشنا کرد وې د بل چا د لاس نه جاړم ما سره چې څه کوي نو خپل یار را سره کوي څه چې کوي هغه څه چې در سره کیږي هغه ته د دې اهل او ته د دې قابل چې تا سره داسي زکا چې کتا سو خیال وکړي په خوابه د دې کافرو د هر مرض خپل خپل خدای و د زوی ورکولو به ځان لبوتو د لور ورکولو به ځان لبوتو د روټای به ځان لو د عزت به ځان لو د پلانی به ځان لو د پلانی به ځان اوس هغه بت پرس مونږ یو هغه بت پرس مونږ یو مونږ د الله سره پرېخه ده د بندا سره اختیار کړه خو چې د بندا سره د اختیار کنو خپل نتیجه ګوره لګیا خپل حشر ګوره بندگانو پسی اوس موجوده وخت کې په پاکستان کې تاسو وګورئ مونږه دا سره وکړو چې دا وزیر می واقف ته دا پلانې کار خو بازار ته په منټ کې وکي الله دې په شرمونو په تخته او شرمای توکار درته ونکي په تخته او شرمي نن تھرو آؤٹ ملک چه ده هغه ده چې کوم د کائنات مالک ده هغه دی پرېخه ده او د بندا اسره دی نیولې ده چې د بندا اسره دی نیولې ده نو خپل حشر ګوره لګیا ہے خپل انجام ګوره لګیا ہے راشي بیړه نن تباش و د قوم یو په دوی اغستو باندې بیړه تباش یو بوتل ډاکټر ماشوم ته د 200 روپو لیکي یو بوتل قیمت 200 روپے
یو ستن ماشوم ته ډاکټر د 100 روپو لیکي او وستنې ورته ولیکي چې سهار او ماښام ورته وا او د یو ستنې قیمت 100 روپۍ او لیکي یې د پړي مزدورانو ته. نتیجه یې کوه اوس خدای رانیولي یې که نه د پړي مزدور راشي او دا خو زما تجربه ده چې د دوایي دکان کې ناست د پړي مزدوري او دا تو 900 روپو داروی ورته لیکي. خزه ورسره ماشوم ورسره اوس څه کې 300 ډاکټر له فیس ورکړي. بعض ډاکټران پکې داسې دي چې میاش مخکې به نمبر علي نمبر باندې خمیاش دی او میاش ته زمړ کېږم خیر دی میاش بس په تما ګوري بیا دا څه ملک دی دا څه وطن دی ملک هالند کې دی یو انګريز د پیشو په خېټه کې د شپې درد شو په 1 بجه ډاکټر ته ټلیفون کو چې زما د پیشو خېټه کې درد دی 15 منټو کې ډاکټر راغی پیشو له ستنې واله په آرام شو او هغه انګريز ته وی چې کدی نه بعد دی پیشو ته تکلیف شونه زب په دې نمبر ناشته ما ته بیا ټلیفون وک ته خدای راستی ک په 1 بجه د شپې دا اردلیم را پاسه د هسپتال چې مریض د زنکدنی او هسپتال لا چې ورشي بیا او پیډی لا ورشي بیا غسرو ټوپو والا لا ورشي الله دې امان را زمونږ یو خپل دا بوډای دا اړه ساده ده دا کورا به بار چا کرتلنو یو ورځ ازوی ورته څوک مسلاتی کړي چې لګوي راو دا بوډای خزه دا بارزي چې پرې نوزي چر نو یو خزه ورته ځان نه بلا جوړه کړي دا او چې دا وروته د نو غیر انیولې دا کله داسې اړې کله داسې اړې کله داسې اړې کله داسې نو چې کور ته لاړ نو غین ګور ته وای چې وا باچی ورچانه خو بالور ونیو اور ته وای چې څنګه بالا وای چې باچې روي نیوم ایرلې چې بیرلې چې ایرلې چې بیرلې چې هغه ایرلې چې بیرلې چې یعنی اخوا دې خواړولم راړولم ایرلې چې بیرلې چې خلاص تیرا خلاص کم کینه مړاو نو بالا رانی ولی او ایرلې چې بیرلې چې کوي که ډاکټر لویر شه بالا دا که دکان لویر شه بالا دا که سبزی لویر شه بالا دا که وړو لویر شه بالا دا که غوړو لویر شه بالا دا دینه بمزیات خدای څنګه رانی نن د سپی ژوند او د ستا ژوند یو برابر د سپی غوندې ټوله ورځ په مردارو پسې بوی وای سرمایدارو د پاکستان نه څه شی جوړ کړي الکه تاسو ټول وای تاسو پکلو کې چې خر مردار شي په پټی کې هغه له څوک راځي ټول وای هغه سپیڅ کوي ار یو سپیدا کوشش کوي چې پستتی کته مارو شو کوله دا سیدا کنه دا ار یو سپیدا کوشش کوي چې پستتی کته مارا شو کوله په بل ټونګه وای او پستی ټکی له زور کې په بل ټونګه وای او پستی ټکی له زور وای په ایمان ستاد ملک سرمایدار دنیا نن د مرداري سپیدی کنه دي او پاکستان یو مردار ادا کنه دا ار سړی په اخته دی او پستی ټکی لته سوچ کوي او په ور حمله وای او په بل چکم لګي بل وجنیم ارڅ ور سره کوي او پستی ټکی له خلا راسي نن ستا پاکستان مردار
دام دا الله یو حیران کو نه خبره. هر سړی په دې کې دی چې وروره ماتم سه ملاو ماتم سه ملاو. زمونږ د ښځې کیسه چې درته وکړه، ایرلی چې بیرلی چې والا یو ورځ خار ته راتله مونږ کور ته، نو په سپینه تاڼه باندې د کسټم والاو چیکینګ و. که د خیال کړي په دې روډونو باندې دا پولیس هم ولاړي او کسټم والا هم ولاړي او اوسله ولاړي، تاسو ته پته ایرلی چې بیرلی چې لا ولاړي چې څوک پیزي هغې ته داسې کوي. ما او تا غوندې چې پې ورشي قانون دی لاس کې وار، نو هغې ښځې هم ځان سره کسټمڼې برتي کړي دي ښځې. اوس خو مبارک هم شه د ښځو پولس هم جوړېږي، د ښځو پولس. ما وی چې که تاسو چېرته زړې مړې وي که نه، نو میرزاګڼې برتي کوي. وای شوې ځکه میرزاګڼه ښځه زړه په کار ده، لږه تجربه کاری او ځوانې به په سپاهي توپ کې برتي کوي، د ښځو پولس جوړي. نو د کسټم کې ښځې وي لاره یې ته راوختې، نو په خلکو یې داسې لاسونه وال چې څه خو ورسره شته نه. نو دا زمونږ دا خپله بوډای چې ده، نو دی ورته وایي چې باچې دا نور چې دام کې لږ په مام یو چوف وکړه. هغې ورته ویل چې دا جوړ میاګڼه ده دم اچوي، چې دا نور چې دم کې نو په مام یو چوف وکړه. کسټمره په خندا شوې ده، لاره یې نه منډه کړې ده چې دا څه قمقله پکې ناسته. دا ستا ملک دی، دا ستا وطن، دا زمونږ خلکو عقل دی او دا زمونږ خلکو فهم دی او دا زمونږ خلکو سوی. نو یو اولاد آدم دی، څوک یې پکې څنګه کړي دي او څوک یې پکې څنګه کړي دي او څوک یې پکې څنګه کړي. حیران کن دا خبره نه ده چې کوئی ظالم ہے اور کوئی مظلوم، کوئی ظالم ہے اور کوئی مظلوم، کوئی آقا ہے اور کوئی محکوم، ہے کوئی تخت کے بنانے میں، ہے کوئی تخت کے بنانے میں، کوئی تختہ پہ ہے نہلانے میں. څوک خو لګیا دي په تختونو جوړولو کې مبتلا دي، تخت حاصلوي، او څوک په تخته پراته دي لمبۍ یا مرګ قبر لے تیارې. ہے کوئی تخت کے بنانے میں، کوئی تختہ پہ ہے نہلانے میں، کہیں زینت میں مست ہے دلہن، کہیں زینت میں مست ہے دلہن، کہیں میت کا سل رہا ہے کفن. چرته ښځې ناستې دي ناوې جوړی. شب قدر شپه وه، خدای خبره لکه د میاشتې حساب لګوی، روجې ته بیا جنجال جوړیږي. حکومت چې په کومه شپه اعلان وکړو چې نن ړومبی چاند نظر آګیا، نو هغه سپوږمۍ نیم اسمان کې وه. نو څه خبره مې کوله، شب قدر شپه وه، خلکو ډزې ټاک ټوک ټاک ټوک. څه چل دی؟ دا د لیلة القدر شپه. د عقل په سترګو ړوند شي، د لیلة القدر شپه ډزو ته وایي. عزیزانو درې قسمه کال نوی کی. یو انګریزی کال دی چې هغه د 1 جنوري نه نوی شي،
یو اسلامی کال دی چې د یکم محرم نه نویش یو د اسمانونو کال دی نو هغه په 14 شب قدر باندې نوی کی د اسمانونو کال بیگا د اسمانونو د کال د نیوی کې دوش پوا اسمانونو کال نوی څه مطلب شو تمام ریکارڈ د کائنات چې دغه فایل کړی شي او نوې فایلونه شروع شي د انسان د ژوند زړې رجسټري محفوظ شي چې دا کې د قیامت کې به بیا راوځي او په نوې رجسټرو شروع شي نو بیګا شپه د دیوا چې بیګا به زمون په نوې رجسټر کې دالی کلی شوی چې د په منځ ولاړو کده تسبیح اړولې کده الله الله کول کده د خدای دین بیانولو او کده بلو پرنٹ تناستو کده وی سی آر تناستو کده ټي ټلویزیون تناستو کده زنا کولا کده شراب سکل کده غلا کولا کده جواری کولا د چا رجسټري به په دې شروع او د چا رجسټري به په دې شروع بیګا د دیش په نو مانه پښتنو کا چنن سب کار دي مال شپه د دی دا او که یو سړی ځان الله والا کول غواړي نو یو بزرگ نه چاته پوسو کو چې د لیلۃ القدر شپه راته وخایه ا بزرگ ورته وی چې اے خواجه چې پرسیز شب قدر نشانی اے خواجه چې پرسیز شب قدر نشانی ہر شب شب قدر است اگر تو قدر بدانی اے اشنا د لیلۃ القدر د شپې څه پوښتنه معنی کې والله هر شپه د لیلۃ القدر د خو کتا سره قدر پیدا شي ارش الله پارش پکې ملاوي پارش هر نیمه شپې نه بعد الله داغه د شان مناسب اول اسمان ته تشریف راوړي ملائکو ته وی زما او زما د بندگانو منځ کې چې څومره پردي دي دا ټول لري کړي برای راس رابطوي نیمه شپې نه بعد اول اسمان او د زمکه په منځ کې خدای په خپل आवाज کوي چې څوک شته چې دی وخت کې څو غواړي او زی ورک څوک نو بزرگ ورته وی چې هر شب شب قدر است اگر تو قدر بدانی ارش په د لیلۃ القدر د خو کتا سره قدر پیدا شي نو زما عزیزانو الله هر نظام حیران کن دے هر کار حیران کن دے انسانی عقل رسائی ورته نکی صرف تو دومره مکلف دومره چې وې بدا چې تب چرته تب چرته ګډبګان ځان نه جوړ کړي موسی علیہ السلام د زمانه یا الله تب چرته جامع بدی خیرنی چې درته وي یا الله تب چرته سر کې بدی سپګی شوی چې درنه وبا خدای تب چرته زماده دی ګډو ډیر مزیدار پي دي چې لګي در باندې اوس موسی علیہ السلام پر راپیخ الکه دا څه ویل جی خدای یادوم کړ بیړه دی غر کا شدا خود شرک الفاظ دي د کفر په دې خو کافر کیږي اگر به ورته ویل چې کزه کافر کیږم ما خو یو کال شو چې زدا وظیفه کو موسی علی السلام هم جلالی شان او هغه ورته یو کال شو چې بیړه دې تباد اګړې په ځای پرې خو لاړو یو کنده کې نسکور پرې وته چې خدای نو زه څه پوهې ما چې ته څنګه خدای او څنګه یادول غواړي ما هټول مرګړې او چیلای سرولې دي نو ما ته څه پته ده یا الله موسی علی السلام ته وحی مولانا روم وای چې وحی آمد سوء موسی از خدا
وحی آمد سوء موسیٰ یس خدا بندے مارا چرا کر دی جدا. موسیٰ تا وحی وشو چا زما یار دی ولی مانا جدا کو اگڑ بخو زما یارو. یا اللہ اگا خدا سی ویل ورتل نکن موسیٰ تو برائے وصل کردن آمدی تو برائے وصل کردن آمدی نے برائے فصل کردن آمدی. تو خو ما دیل علی گلے چی ما سر د خلکو جوڑ جوڑ کا ما سر د خلکو گٹ جوڑو کا ما دیل نہیں لے گلے چی ما نا دوستان جدا کا. اب پوی دونا دو خدا یادولو پا چل باندے ورشا چلو ورطا خواہ تو ورطا چلو خواہ بیا تماشا کا. موسیٰ علیہ السلام پا نیم اشپا کی منڈ اکڑاو گڑبا پا سیوارا او داغه د یادولو چلے ورته وکړو. زما عزیزانو ما تاسو ته 13 جمعو کې یو ټکی کړو چې الله الفاظ ته نه الله دې زه ته ګوري کم زه ته دې زه ته د ګډبد دې زه قدر دې وکړو اسمان سره خبرې د شرک کولې د کفر کولی لیکن دې کې رابطه او تعلق صحیح وو نو فائدہ په الله داسې مرتب کړ چې پیغمبر لیم تنبیه ورکړ. نو معامله د دغه ځای ده ها معامله د دې نه چې صاحب مصالحه دی پوګي او د تبلیغی اجتماع ته تلو م په خبر کې چوا یو افسر مې ولید نو مصالحه پوګاوه مل داس کې اندان دلته دوړي مړی نو لګدا چوم پکې نه خدای دې مال سټاو بس ولی مال خدای دې خوار کا عقل ودک د معشوقي هغه عاشق خوخي چې خړ پړي ویخته بابری په خاورو کې ورته ناستی وې د دې څه مثال شته مالاو حضرت عمر چې وفات کېدن او وصیت یې وکړ چې زه چې مړ شم نو زما په دې مخ خاورې ومږي چې خړ مخ معشوقې ته لاړ شي چې رحم را باندې را چې څومره ورته خیرن او خړ پړي عمر به خوښ دا پاکه مصالحه قالینی راغستې ده چې صاحب بپدی کی دا ګورې نه څومره لوی لوی خلق چې دی په دې ځمکه پراته یا د تبلیغی اجتماعګانو ته چلار شمال ته ګورم ما ته د رحمان بابا شعر رايات چې بادشاہان واړه پراته دي لکه خاورې په مزار د درویشان بادشاہان واړه پراته دي لکه خاورې په مزار د درویشان تاسو خیال را نو عرض میں داو چې معاملہ د دې ځای ده معاملہ د ظاهر بیروپیت نه ده معاملہ د دې ځای ده دې ځای ته ګوري چې زما متعلق ستا دې ځای کې څه چل دی په خدای قسم پیغمبر ویل یو دا سړی درته وخم چې ټول عمر خدای سره ډزې کړي او اخر کې جنت ته لاړ شي صحابه اریان شو چې الله دا به څنګه سړی زمونږ خو بیړه غر کړ ویل ګور په یو جنگ کې یو کافرو د کافرو د ډلې نه رامنډه کړه دلته او پیغمبر ولاړ دی او داغه په لاس بیعت چې بیعت کو مغه توره چې مسلمان پسې راغستې و په کافرو وره چې په ورغه ال ته شهید شو چې شهید شو لاش روچت کو پیغمبر ویلا دا سره ټول عمر ما سره خدای سره ډزې کړې وي 15 منټه کې جنت ته لاړو معاملہ د دې ځای ده معاملہ د بیروپیت نه ده د دې ځای اوس خدای ته څه په لاس ور دي روزه را روانه ده چې مونږه بدل وګي او تد مړ کوي
څه په لاس روټه مخوري او بمسکي چای مسکي ها ها څه چل په چل پوي دیکھو ګور چې معشوقه وږي وي او عاشق روټه خوري نو په معشوقه خلګي کا بدلې ها خدای امرکه چرته مشک مشن کوم کړي دی کنه خبره پويږي کنه پويږي اوس چې څوک ستا خوخي او هغه وږي او تاسو به دا پیشو سری والی نو ته به دغه خوښ شي خدای دا میاش د خپل خوخوالي د پاره رئیس دی خدای وي زم سخرم سکم نه یو میاش تم زما په دې صفت ځان موصوف کا اوس ګوره بدلی بیا څه ور کړی بدلی د لوګي یو وګما غوندي په خپل کې پیدا شي د لوګي پیغمبر ته ویلي چې او پیغمبر په خپل ذات مې دي قسم حدیث قدسی دی چې ولا خلوف فم الصائم اطيب عند الله من مسك دروجدار سړی د خدای غو وګما چې د خدای وي ماته د مشکو نم زیاته بهتره یو عاشق ته چاوي چې خوشبوئی والا هغه خوشبوئی ولکه خوشبوئی می چې د یار د په خوله کې داسې خوشبوئی د عطاری د عطر نشته زما د یار د خلی وګمه چې د په خدای قسم د دنیا اترونه ته قربان ستا د خلی وګمه خدای ما وای ماته د مشکو نم بهتره نو بیا یو میاشتې د ځان سره په خپل صفت موصوف په دې پوي د هرې نیکي اجر په قیامت کې د ملائکو په لاس ملاويږي واحد اجر د روزې دی چې الله به په خپل لاس په قیامت کې روزه دار ته نو هر کار حیران کن دی کنه هر کار نوم د الله چې کوم دی هغه صرف الله دی نو دی الله ته اسم ذات وای نو د جمهور علماو مذهب دا دی چې اسم ذات صرف د الله نوم دی او په دې باندې بیا مختلف اقوال د بزرگانو نقل کتا سو خیالو کوي قران کې سوال چې څو وخت کې ذکریا علیہ السلام کولو د زوی غوښتو د پاره نو الته کوم لفظ ویلو اذ نادى ربه اذ نادى ربه نداء خفيا ربه الله ته आवाज کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم په جنگ بدر کې چې څو وخت کې مسلمانان په تکلیف کې ولید نو اسمان ته وکتو دا لفظ وي چې یا الله کته غواړي چې ستاد د زمکه د پاسه نامه غستو والا پاتې نشینو د 314 کسان ټول ختم کا او کته غواړي چې ستاد نامه غستو والا پاتې شینو د دوی امدادو ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله نو ګورن نصرکم الله نصرت تاسو د بدر په میدان کې چا وکړو الله وانتم ذلہ حال دا دی چې تاسو کمزوري وي
نو فاتقوا الله لعلکم تشکرون. امداد پڅو کو ب5000 من الملائکه منزلین، ب3000 من الملائکه منزلین. یو ځل 3000 ملائکه راولېږلې، بیا 15000 ملائکه راولېږلې. نو هر مشکل کې چې आवाज الله ته شوه دی ا مشکل حل شوه. نو اسم ذات چې دی غ صرف لفظ الله. علماء لیکي چې یو بزرګو د نیمه شپه ناستون هغه الله پاک ته التجا وکړه چې یا الله زما خو ژوند ټول تیر شو پدې کې چې زویم چې الله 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 الله، ژوند می پدې کې تیر او تا یو ورځ مونږ وی چې زما بنده صدايما. زه خو هم هر وخت نو کله خو تم مهرباني وکړه. نو आवाज ورته وشو چې گفت اللہ تو لبیک ماست، گفت اللہ تو لبیک ماست، وی نیاز و شور و دردت پیک ماست. گفت اللہ تو لبیک ماست. ابو ذر څوی الله الله الله. نو आवाज ورته شو چې الله تو لبیک ماست. داستا الله لفظ چې دی دا زما لبیک دی. که زما توفیق نه وای نو په دې شپه کې به تا الله ویلې څنګه وای، خو چې تا الله کې نو زه درته حاضر لاړم. تاسو خیال راغی؟ نو اسم ذات چې دی دا صرف د الله ذات دی او لفظ الله دی. عزیزانو وظیفه او ټول په خپل خپل ځای کې خې دي، خو لویه وظیفه چې دا هغه د اسم ذات نه بل نشته. که خدای وس درکو توفیق درکو نو هر وخت جبه په دې عادت کې چې الله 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 الله. بیا د بعضی بزرگانو دا زړه چې دی دا جاری شي، د زړه نه आवाज راځي چې الله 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 الله. دا اسم ذات دی. او شرطین تاسو وای چې سم مشکل در ته پیښ شي نو دا الفاظ درې ځله وای چې حسبنا الله ونعم الوکیل. اوس حسبنا کیم ګوره الله دی، حسبو نا څوک الله. حسبنا الله ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصير. دا درې لفظ دي او ته درې ځله وایا او هغه طرف ته چوف کا. هر مشکل چې الله تعالی به آسانه ځکه هغه کې اسم ذات دی. یو آیات کرسی دیکھم لفظ اللہ دے. اللہ لا الہ الا ہو سر کے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. یو آیات کرسی
وایا او هغه طرف ته چوپ کا هر مشکل چی خدای به آسانه آیات کرسی متعلق علماء تر دې پورې لیکلي دي چې د آیات کرسی دومره لوی زور دی چې پادیره راشي او یو آیات کرسی دی ویل نو سلويخت ورځې دا غټولې ادیرې نه عذاب وچت زکه چاغیم په سر کې الله لا اله نو لفظ الله چې دا اسم ذات دی عزیزانو جبی چې دی په دې عادت کوي روزه رااله الله دې توفیق مونږ ټول ترا کی پروژه کې دو کار وکړي یو روزه کې کوشش وکړي چې غیبت نه کوي د چا پسې بد وي دویم چې وخت درته ملاويږي نو امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه خدای په خوب کې لیدل نو امام احمد ابن حنبل ورته وی چې یا الله ته پس شي ډیر خوشالهږي چې زاغه کار وکړ ته پس خوشاله نو الله ورته په خوب کې وی چې زه خوشالهږم زیات به تلاوت القرآن د قرآن په تلاوت زه ډیر خوشاله نو خدای توفیق درکې قرآن ویلې نو د دې تلاوت پروژه کې کوي غیبت نه ځان بچ ساتي مونږ او 10 کوشش پکې وکي او د قرآن تلاوت پکې کوي روزګار ټیم اسی مکه تاسو خیال را نو دی وجنا روزه یو عبادت ته پنځه ارکان دي د اسلام پنځه کلمه منز روزه حج او زکات بنی الاسلام علی 5 اسلام بنا چې دا پنځه سيزونه منز روزه حج زکات او کلمه پدې کې منز او روزه او کلمه دا بدنی عبادتونه دي دا به تار وخت کې حج او زکات چې ده هغه مالی عبادت ده پیسې او دولت در سره راغې حج وکړه کینی در باندې فرض نه ده پیسې در سره وې زکات ورکړه کینی در باندې فرض نه دي په دې پنځو ارکانو کې یو رکن روزه هم ده روزه ته عربی کې صوم وای صيام په عربی کې ځان ساتل ہوتا وای ځان ساتل اوستا روزه به کله روزه کیږي چې ته ځان وساتې د څه شي نه د هغه کارونو نه چې کوم الله او د هغه رسول منع کړی دي د منهیاتو نه ځان بچ کی بیا به په دې روزه کې د خوراک سکاک وغیرہ وغیرہ د دې ټولو سيزونو نه ځان بچ